بسم الله الرحمن الرحیم رازم بیا مایکروسافت ورڈ تا تیر درس کی مونگا ہوم ٹاپ کی تقریباً تردیزی پر درس ویلو پاراگراف پورے البتہ صرف کمانڈنا اور پراپرٹیز ہم ندی ویلی اغب الخیر سر پاخیر کی ویو چکل دا کمانڈنا ہم خلاص کرو دل تا تقریباً دقزی پور رسی دلیو رائٹ ٹو لیفٹ او لیفٹ ٹو رائٹ چیش پارا مونگ استعمالو ڈبل آپشن چگوری دسی وڑکے غن آپشن دے خوڑیر زیت مهم دے آپشن زیتر زینو کی چکلا یو جادو مثلا پاسپورٹ برت مثال درکم پاسپورٹ کی چکلا پاسپورٹ نہ اعلانی کی کنا مثلا د غزنی ولایت یا د بغلان ولایت نمونہ چدی تا سو گورا نمونہ گٹ وٹی یو نوم پس چکی مثلا یو زک اسلام گورا مثلا پیو زک اول لائن کی بل زک یو نوم چ پ الف شروع شوی اغه د لائن پ اخر سر کی علت چیشی چې هغه یې سوټ کړی نه وي منظم کړی نه وي که چیرې تاسو سره داسې یو جدول دوه زره نفر وي پکې درې زره نفر وي تاسو غواړئ د الفبا په اساس باندې هغه سوټ کړي چې مثلا زما نوم محمد اسلام دی زه هلته لاړ شم ورته وایم چې زما نوم محمد اسلام دی هغه کس ډېر په آسانۍ سره پیدا کولی شي محمد حرف ته لاړ شي پیدا کړي چې شته که نشته دلته یا بل په بی باندې شروع شوی بی باندې بلال زری پیدا کړي داسې نو هغه دپاره موږ سوټ استعمالو دا سوټ خدای دپاره باید تاسو سره جدول وي ټیبل وي ٹیبل زسکم یو ٹیبل زان دلتا جوڑا اوما لازم لیکم که کی بورڈ نتاس غواڑے ٹیبل جوڑ که یو خدای چی منگ انزرٹ تزو دیزی نا ٹیبل خو خو که تاس خپل پا طبیعت بانا کی بورڈ نغواڑے ٹیبل جوڑ که مثلا اول خوزو دا لیکل رائٹ لیفٹ کوما صحیح شوا تو تم چی لیکل چیز کوما دا جدول چی جوڑا دا پختو فارسی دے لیکل ہم پختو فارسی کوم پکی بل کچیر خیر احیان تاسو نا دا اشتباه شوی دام انتخاب کرے می فرق نکے ٹیبل ما جوڑ کزو تم چی یو کالم شروع کا منفی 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 نمبر د شمارې د پاره بیا مثبت دا مثبت چې دی کالم دی او منفی چې دی را ده دا اوس یو کالم شو بیا ورته منفی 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 یو بل کالم غټ نوم د پاره جوړوم نوم یا اسم بیا مثبت کالم بند شو بل کالم جوړوم مثبت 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 ورته یم چې وظیفه یې څه ده بیا پلار نوم مثلا صحیح شوه بیا منفی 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 صحیح شوه زه ورته وایم چې تذکیره نمبر ځکه چې تذکیره معلوم شي که یو څوک په یو نوم باندې دوه نفر تذکیره معلوم شي بیا منفی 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 او دغه نه وروسته بیا مثبت ته ورکوم او دلته څه کوم ورته وایم چې ملاحظات لیکي یا هر څه چې ستا خپل په طبیعت صحیح ده شماره شوه نوم شو ولد شو تذکیره نمبر شو پکې او همداسې بل شی ورته ولیکه ټیبل د بس تم دونه که بل کاغذ هم جوړی نه بس دی انټر کلیک کړه ټیبل څه شو جوړ شو انټر چکلم لائن جوڑ کے انٹر پر کلک کوئی اس میں انٹر کلک دا غا نرمال اندازہ دا درا دیتا گورا راوئی خا دسی دیتا راوئی او کدسی امودی دا پا نظر کیونی سو دیتا کالم وئی کالم کا پہ انگلیسی کی تاس وئی کالم ستول کی گی را ستول کی گی کالم چھ دی کالم is the collection of vertical cell دی یوی وی خانی تا سل وئی حجرا سل من چھ پختو کی تا حجرا وئی انگلیش کی تا سل وئی نو کچیر توی چھ کالم ستول کی گی کولیکشن آف ورٹیکل سیل دو عمودی خانو مجموعی تسول کی گی کالم ورکی گی کولیکشن آف ہوریزنٹل سیل از کال را دو افقی راگانو مجموعی تسول کی گی را ورکی گی نو دا میں جوڑ کے او جدول او کچیر تاسو غاڑی دا جدول زیاد گی لکا مخی تاسو کت ماسر یو دن راوا پا دی را کی یو کالم دو کالم دری کالم سلور پینز کالم اس کا دا زیادتوی ٹاپ کلکی ٹاپ ابل درس کی ماویلی ٹاپ نا دی یو بٹن دا دی سکیپ نلان دی دغه نه دلته لاندې وګوري او بټن ټپ زیاتیږي خو همیشه که تاسو پام کړئ دغه عنوان دی د نورو راګانو سره بیت لږ متفاوته اوسي ځای غټ اوسي دا مې څه که دغلته راغلم دغه دیزي ته هر څه ته چې راځي دې لاین ته راځه دا داسې لږ لاندې راوړته دا عنوان دی بیت لږ متفاوته اوسي دلته راغلم ومې لیکل شمیره مې ولیکل یا شماره مې ولیکل فرق نه کوي هر څه مې چې ولیکو دغه نه لاندې راغلم دلته مې ولیکه چې نوم مې ولیکو صحیح شوه دے خو تراغ گور زیم دسی اول لکھ مگور تاسو سمرا گڈ ورڈ دی دا سنگ منظم کی دا بیز دکوی تاسو ولت مولی کو یا د پلار نو مولی کو صحیح شو پلار نو مولی کو دے خو تراغ لم د تذکری شو میرا د تذکری ہم دسی راج کنا شمیرا دا بل ریکم د تذکری شو میرا او دے خو تلیکما ملاحظات حزات صحیح شو دا مولی کو اس دا منظم کرو ما دا گور دا سنگ منظم کی دا درس تا سلسته دی دا ټول سلیک کا سنٹر تیر اوڑا صحیح شو
اندازې متعلق زرا دیزینا غټک او بولډ ایم کا خو ته د شمیري نمبر دا چون وړکې غو کالم په کار د اندازه کمه کچ زیات زیونه نیسی. اوس خدا کارو شو خدا که تاسو پام کړی دا لیکل د را په سر کې دی لاندې ګوره ځای لري نه مینځ ته نه دی راغلی. دې دپاره که چیرې تاسو ټیبل ډیزاین کوئ دلته داسې چی نشته. کله چې تاسو ټیبل جوړ کړئ انتخاب کې خپله یو ټپ پیدا کیږي یو مینو ټیبل ډیزاین په نامه باندې دا ګورې او بل د لی آؤٹ په نامه باندې لی آؤٹ ته راځه ورته دا لیکل نه دی ګور دلته الائنمنٹ دی الائنمنٹ لیکل دی بره غواړې لاندې غواړې د صفې د حجرې لاندې مابین کې خی چپ کوم طرف ته غواړې. دوه قسم دی یو هوریزنټل افقي بل ورټیکل عمودي. ګوره دا لیکل چې دی فعلاً ام عمودي ام افقي. عمودي چې دی عمودي د خانې په سر کې دی او افقي چې دی مینځ کې دی. لکه څنګه ګورې زه دلته یو حجره تاسو جوړوم دلته یو دن ټیب هغه جوړوم زه یوه خانه مې جوړه کړه. دا خانه کې مې سایز غټ کړه چې تاسو صحیح پرې پوه شئ. دلته مې ولیکه افغانستان صحیح شوه. دا مې لږ ذره سایز مې ورته غټ کړم سایز غټ کړ. اوس دا لیکل که تاسو وګورئ په دې حجره کې څه رقم دی ټاپ کې دی لیفټ کې یعنی د حجرې بره بره هغه کې چپ طرف ته دي. زه ورته یم چې دا سلیکټ کوم ورته یم دا داسې چلو که لی آؤٹ راغلم ورته یم وروره دا دی بره خو سنټر کې دی ګوره بره دی د حجرې خو سنټر منځ ته راغی ښي طرف ته دي. زه ورته یم چې نه بره دی منځ ښه عمودي څه رقم واړې ورته یم عمودي منځ ته راوړه نه لاندې راوړه. نو دا چې یو خانه تاسو سایز زیات نه کوي نه معلومیږي تاسو ته اوس دې کې صحیح معلومیږي. نو هغه لیکل هم زه غواړم ګوره دا ټیبل مې سلیکټ کړو په دې مې رایټ کلک کړم دا ډیلیټ کړه دا مې ختم کړو دلته هم راغلم دا مې داسې انتخاب کړو. زه ورته یم جوړو دا لیکل هم څه چلو کړه ام عمودي منځ ته راوړه ام افقي منځ ته راوړه اوس وګوره بیخي فټ راغلو جدول کې صحیح شوه. بل دا ټیبل که ستاسو پام وي دې خو ته بیخي داسې دې خو ته فاصله دونه ده او دې خو ته زیاته ده فاصله. زه ورته یم دا ټیبل چې ما جوړ کړی دی دا به داسې چلو کې فټ به کې دی صفحه کې تر کوم اندازې پورې د صفحې کم ځای پورې چې د صفحې اندازه ده همدا لی آؤٹ ته چې راغلی ته یو کمانډ دی ګوره اټو فټ په نامه باندې اټو فټ ټو ونډو به انتخاب کې زیاتره کسان وایي دا ټیبل خو ما جوړ کړی بیخي وړکی دی دا څنګه داسې خو ته راوړم لکه داسې داسې دا څه غواړې دا غواړم ټول صفحه کې منظم راشي دا سلیکټ کړه راځه دلته ګوره لی آؤٹ ته به راځي دا لی آؤٹ مینو نه وي خو دا چې ته کله ټیبل جوړ پیدا کیږي دلته به راشي اټو فټ ته ورته اټو فټ ټو ونډو دا د صفحې اندازه څومره ده د ونډو دا په همدې صفحه کې فټ کړه دا یې خپله فټ کړه درته صحیح شوه. اوس ورته یم دا شمیرې ته خو دې زیات ځای ورکړی دا لرې کم کړه نوم صحیح ده او نوم صحیح ده دا به لږ دونه شي د تذکرې شمیره هم صحیح ده هم صحیح ده. نو دا کار چې دی وکړو زمونږ هدف خو دا ټیبل هغه دی که نه سوټ څه کار کوي. اوس دا ټیبل زمونږ اشتباه دی. ولې اشتباه دی؟ ځکه پښتو فارسي کې باید شمیره ښي طرف ته وي. مونږ د انګلیسي په فارمټ کې لیکلی لکه چپ نه فارسي په انګلیسي شروع کیږي شمیره مې لیکلی نوم مې لیکلی دا باید دې خو ته واوړي او ستا اول کې هېڅ پام نه و چې دا کار ته وکړې یعنی اشتباه در نه وشوه څه چل به وکړې. همدغه ټیبل چې دې سلیکټ جوړ کړ دا به سلیکټ کې په دې به رایټ کلک کې دغه ځای به نور ځایونو کې نه دغه به سلیکټ کې په دې به رایټ کلک کې لاړ به شي ټیبل پراپرټیز ته دې ځینم راځي او دې ځینم راځي ګورئ وبخې لی آؤٹ ته چې راغلی دلته وګورئ موږ سره یو کمانډ دی په نوم د پراپرټیز ټیبل پراپرټیز دې باندې کلک کړه ښه ګوره دلته اوس چی انتخاب شوی ټیبل ډایرکشن ته لیفټ رایټ انتخاب شوی دی. زه ورته مروره زه دا ټیبل اصلا ما د پښتو فارسي په اساس لیکله دا لیفټ رایټ شو زما پام نو اوکې کلک کړه شمیرې دې خو ته واړوله بیا ورپسې نوم راغی بیا د پلار نوم راغی بیا د تذکرې شمیرې همداسې نور شیان ګوره منظم یې کړو. نو په دغه شکل تاسو کولی شئ خپل ټیبل نور شیان کم ځای کې مثلا خانه اضافه کړي دلته ګوره یو خو اوس نوی خواله د ورډ پروګرام دار چې ته کم ځای کې چی اضافه کړي چې دا هغه د قلم سره لاړ شي خپل مثبت بټن راځي ګوره دلته چی اضافه کړي و قلم اضافه شو بیرته ډیلیټ کړي رایټ کلک ډیلیټ قلم دلته دې پکار دی صحیح ده دا مې بیرته سلیکټ کړو ډیلیټ مې ته ویل اوس دا منظم نه دی بیرته مې سلیکټ کړو تم دا فټ کړه صفحه کې منظم شو. نو هدف زما دا چې راځم هغه ته جدول ته راځم. نو دلته ما نمبر ولیکو یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه او لس راغلم یې څو نومونه لیکم مثلا اول لیکم بلال صحیح شوه والد صاحب نوم
قال سوي ها نور محمد تذكيري نمبر د مثال په تور باندې ښه سکوما دا مې ولیکو لکه لس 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 دا مې ورته ولیکو چې تاسو سوټ باندې پوه شئ چې سوټ سره هم کار کوي صحیح ملاحظات کې چې نه لیکم بل لیکم محمد اسلام دا مې ولیکو او مې لیکو پلار نوم مثلا سیف الدین او د تذکيري نمبر مې ولیکو چې شي شل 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 په همدې شکل راغلم ولیکه اجمل والد صاحب نومې خانقا د مثال په طور باندې د دې نمبر دی دیرش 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 په همدې شکل او بل خالد خیر نه ده شروع شوی و والد صاحب نوم خالد خدام عاشق او تذکيري نمبر دی یاد دی تذکيري نمبر ځان لږ لیکم مثلا لیکم سلویخت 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 صحیح شوه دا نمونه دي تا زه غواړم څه کوم سوټ یې کوم جدول دې زر نفره دي په دې خاطر چې هغه اداري کس لږ زر کار یې اسانه شي دا به سلک کې دا ټیبل یو خو د شمیرې په اساس باندې سوټ کېږي خو دلته که ستاسو پام وي موږ ته شمیرې په درد نه خوري موږ باید سوټ د نوم په اساس وکړو او د نمبر په اساس باندې ځکه یو سړی وایي ورور ماته تذکيري نمبر یاد دی خکم تذکيري نمبر څو دی شل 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 ډایرک یو دقه کې پیدا کولی شل شل دا نمبر دی صحیح ده یو څوک وایي چې مثلا زما نوم بلال دی د ته کولی شي د بی په اساس باندې مغه سوټ کړي اوس غلط دی دا کنه ګوره اول الف دلته راغلی دی بی دلته راغلی میم دلته راغلی خې دلته راغلی باید اول الف بیا بی بیا خې بیا میم داسې نور نو دا چې د انتخاب که راځه دلته خپل درس ته راځو دا نور اضافه خبرې وي هم ته راځو دلته ګوره سوټ انتخاب راغلی دی سوټ باندې کلیک سوټ باندې چې کلیک وکړو دا صفت خو ته راوړم اول ټولو نه مخکې به تاسو څه کار کوئ دغه هغه ته به راشي دا دوه اپشن ته تا نه پوښتنه کوي آیا ستا دا ټیبل عنوان لري خو بې عنوانه دا غواړې ته منظم کړي که چیرې تا ورته ویلې چې یس مای ټیبل هاز هیډر را زما ټیبل عنوان لري هیډر را یعنی یو را د عنوان دپاره نو بیا څه چل کوي دغه شمیره نوم پلار نوم دا اول را چې دی د عنوان په شکل ځان سره نیسي هغه ثابت پاتې کیږي هغه سوټ کې نه راوړي اوس که چیرې زه ورته وایم چې دا هغه نه دی عنوان نه دی نون به ټولو کې اخیر ته راشي دا اشتباه ده دا عنوان دی ورته مې هغه سرکار مه لره هغه عنوان دی او مای ټیبل هز هیډر را او که نه وي همداسې نومونه دي لیکلي سوټ کې بیا به ورته چې نو مای ټیبل هز نو هیډر را زما ټیبل هیډر را نه لري زه ورته وایم لري خدا چې د انتخاب کو تا نه پوښتنه کې چې وروره سوټ بای دا جدول چې ته غواړې ټیبل دا سوټ کې ترتیب کې د کم کالم په اساس د نوم په اساس باندې د شمیرې په اساس دغه اول اول د عنوان نه دي دا ځان سره د عنوان په شکل اخلي ګوره شمیره نوم او که د ویلې چې نو هیډر را بیا دلته چې دی هغه ورکیږي نه راځي ځکه تا ویل زما ټیبل عنوان نه لري نو زه ته وایم چې نه عنوان لري ښه شمیرې په اساس غواړي د نوم په اساس غواړي ورته بالکل د نوم په اساس غواړم دا ترتیب کوم سه ښه د نوم په اساس چې غواړي د کالم کې تا څه شی لیکلی دي نوم کالم چې دی اسم کالم دې کې ټیکس دی نمبر دی تاریخ دی چې موږ پوه شو د هماغه په اساس سوټ کړو ته زه ورته وایم نه نمبر دی نه تاریخ دی صرف لیکل دي الف با حروف دي ښه څه رقم منظم کړم اسینډینګ الف تایا الف ب ت س ج داسې که نه ډسینډینګ یا او دغه برعکس یم د اخر نه شروع کوم پې صحیح ده نه ورته وایم داسې ورور هغه څوک سوټنګ کوي اسینډینګ کا بیخي صحیح ده بل کالم سوټ کوي نام دا یو باندې سوټ کا اوکې کلک کړه اوس تاسو وګورئ اول چې شی راوړی ماته اجمل دا خو چون ټیبل زمونږ هغه و که نه زیات اوس ګورئ که چیرې زه دا داسې چل کوم دا نور لرې کړم دا دونه ځای مې ورته هغه کړه دا مې ډیلیټ کړه اے دا راګان مې ډیلیټ کړي خالي راګانې ولې پرنټ کړم زه پرنټ نه غواړم اوس مې دا ټیبل سلیکټ کړه نو اوس ګورئ ګډوډ ډېر راغلم دلته ټول شیان انتخاب شوي دي د نوم په اساس سورټنګ کوم ورته اسینډینګ کا اوکې کلک کړه اوس وګوره اول اجمل راغی بیا بلال راغی بیا خالد راغی بیا محمد اسلام راغی صحیح ده په دې شکل ته کولی شي ډېر په اسانۍ باندې سورټنګ کړي او که ته وایې چې نه دا لرې کا دا کېدای شي یو نوم دوه درې دفعې اوسي د نمبر د تذکيرې د نمبر په اساس باندې سورټ کړي یا د پاسپورټ نمبر په اساس باندې سورټ چې راغلی دلته راشه ورته وروره دا لرې کا د تذکيرې نمبر په اساس باندې دا سورټ کړه اوکې کلک کړه دا سورټ کړي ته بله خبره بله مهمه خبره دا ده چې ګوره که چیرې تاسو سره جدول ډېر غټي اوس ګوره دا ټیبل زه غټوم ټیبل مې غټ کړو همدا لیکل مې چې دلته کړي همدا زه کاپي کوم دلته یې څه کوم پیسټ کوم دا قضیه کې دا څلور کالمه دي که نه
دا می پیسٹ کو دلتا فکر کے دونوں ڈیٹا دا ماسرا نور زیادہ ہوں بیا میں دا سلیکٹ کرو کاپی میں کرو اور دا ٹیبل گٹوم زد سے ٹاپ بانے میں کلک ٹیبل سے شو گٹ شو بیا میں دونوں سہا انتخاب کر تقریباً شپا گورا گان دا میں پیسٹ کرے او نمبر میں سکو دلتا میں بولی کچھ پنج شپا گو ات نہ لس یو لس دو لس دیار لس ور لس او پنج لس آخری رو میں ختم کرا اس بعض کسانو پاگے کسی دے منگ ملاحظات لرو صحیح ده زر اعظم مثلا دلته دغه کس چیرې داد بلال ته دې پاسپورټ نشته دې ته پاسپورټ صادر کړی نه دی صحیح شوه زه طریقې چې مثلا اشتباه د تذکره یا لیکم چې جعلی صحیح ده تذکرې جعلی تذکرې جعلی مې ته ولیکړه دې ته مې جعلی همداسې راځي که نه دا مې کاپي کو ده ته مې دغه وکړو کومنټ مې وکړو دې محمد اسلام ته مې وکړو او بل دې خالد ته مې وکړو کسان خو ما سره ډیر دی خو یو تعداد کسان چې شې دي هغې پاسپورټونه نه دي راغلي په دې خاطر چې ته پوه شي چې دا جدول کې کم کسان دي زر نفر کې چې درې نفر دي چې پاسپورټونه نه دي راغلي دا چې ته ورق اړه یې هر یو ورق کې یو یو نفر پیدا کړې څه کوې ورته دا ماته سوټ کا راځه دلته سوټ انتخاب کو د چی شي په اساس باندې تذکرې د شمیرې په اساس د ملاحظات په اساس باندې اوس څه چل کوي کله چې اوکې کلک کې دا کم کسان چې جالي یا اول ته راوړي یا اخیر ته راوړي درته نو ستاسو ګور د جالي تذکیرو والا د ټولو لاندې راوصلو چې دغه دغه کسان تذکیري جالي د ځکه پاسپورټونه صادر شي ویني دي کچیر تا ته پاسپورټ پر راغله ملته ځان سره کینوه نو په دې شکل تاسو سورټینګ کوي د ټیبل سورټ تک شکل باندې کی سوال لري دی کی دلته ګورم موږ سره بازي آپشن نورم دي آپشن د آپشن موږ د پر استعمالو کچیر تا سره ټیبل نو وسی اوس ګور ټیبل څه مطلب ټیبل نو وسی دغه لیکل مې ختم کړو دا مې څه کړو ختم یې کړو دا ټیبل ما واغسته کنورټ کوم کنورټ شي ته کنورټ کوم ساده لیکل ته کنورټ کوم راغلم دلته ګوره ټیبل کې ما سره دلته څه شو ټیبل دلته دی کنه لی آؤٹ دلته دی دلته یو کمانډ دی مونږ سره په دې لی آؤٹ مینو کې ټاپ کې مینو نه ټاپ کنورټ ټو ټیکس ته غواړې دا لیکل څه کې ټیکس ته واړې صحیح شوه ټیکس ته چاړې او د دې په منځ کې چې استعمال کا زورته چې کاما استعمال کا د هر یو کالم په منځ کې کاما استعمال کا اوکې کلک کا دا لیکل چې کړو ټیکسټ یې واړول کو انړول اوس چون دا د پښتو فارسی په اساس باندې تنظیم نه داسې کوم تم رائټ لیفټ واړوا اوس کوم منظم شو شمیره دوی چې څوک دی محمد اسلام دی کام پلار نوم سیف الدین دی کاما د تذکری نمبر ملاحظات نه لري کور ټول په همدې شکل څه کړی ترتیب کړی دي اوس کچیر دا تاسو سوټ کول غواړی د مثال په تور صحیح شوه آپشن د چراغلی دلته ورته انتخابه چې دا ته چې سوټ کې د مینس کې د فیلډونو په مینس کې سپریټر چی شری کامه دا ټاپ دی یا کمبل سمبول سلاش دی ډاش دی چی شری اق وخت دا مو استعمالو او دا آپشن چې دی دا کله چې تاسو فارسی پښتو باندې ټیبل جوړ کړی ګوره مثلا الف لام دی کنه دی دلته انتخاب کړی دی دا اوس یو بل هغه دی زه ورته چې الف لام نه تیر شه دا مسوټ کوه دا مسوټ کوه نو کیس سینسیټیو لغتونه دا مثلا سوټ کا یا مسوټ کوه دې ځین دا انتخابول شي چون لاندې ګوره دلته چی انتخاب پرشین ایران ایران انتخاب شوی دا لکه هغه وخت کې مونږ استعمالو نو خلاصه د سوټینګ لپاره تاسو د دغه کالم کمانډ څخه استفاده کوئ چې کله تاسو ټیبل رسري سوټ کوئ نو دا مونږ استعمالو اوس که چیرې دا بیرته زه وغواړم ټیبل ته واړوم بیا راځم دلته راشه تاسو ګوره انزرټ کې انزرٹ کے دے فکر کو ما سر کنا کم جی کے دے او دل تراشا دل تاو گو را مم سر کنورٹ پنا ما بانی اٹھا گا دے ٹیبل کنورٹ ٹکس تو ٹیبل لکل دے ٹیبل تیڑا ہوں دے بان کلک کا خا ما تاوی چھے دا چیش دا دا فیلڈون پا منس کی سپریٹر تا چھے استعمال کرے ما کاما استعمال کرے کنو کاما تیار انتخاب شوی دا کالمون شاین اخپل جوڑی در تا کامی تا گوری ما جوڑی فخد اوکی کلک کا اوکی چھے کلک کو ٹیبل جوڑ کو بیرتا کنا اما غلی کلی ٹیبل تواڑو بیا سوٹ کا مشکل حل دے تو ٹیبل ڈیر زیادہ مهم شہ دے زیادہ کارون شتا سوٹ پروگرام کی کوئی نو پاگا ٹول کی تاسو ٹیبل سے استفادہ کوئی ٹیبل زیادہ تاسو استعمال کرے گی دا ہم سرچ شے او ہم ٹاپ کے ٹیبل دا ہو پیراگراف مارک دے پیراگراف مارک سے کر کے دا ٹیبل ما رائٹ کلک ڈیلیٹ میں کمال زلاڈ دل تراغ ما سو پیراگراف لکھ لکھ سو پیراگراف دری پیراگراف دری پیراگراف دی کنے دی ضرورت ہے ما تو پنکھا کچھ زما پیراگراف کم ځکه ختمیږي اے دې دا پیراگراف مارګ په دې کلیک و یو پیراگراف ستدل ته ختم شوی دی یو دلته ختم شوی یو دلته ختم شوی دی او نور پیراگرافونه نه لري ته
او کوی چې نایره دا سمبول ته لری کې دا په درد نه خوري سي ناق ځای نیولای لری شو صرف پرګراف مارک دی تاسو پرګراف دا چې ګوره سټایلونه دي سټایلونه بعضی وخت کې موږ د عنوان لپاره استعمالو مثلا زه راځم لیکم افغانستان او دغه نه لاندې راغلم ښه عنوان څه شو ورکوم پروینسز آف افغانستان یا پروینس آف افغانستان د افغانستان ولایتونه او دا مې سلیکټ کړو دته غواړم چې کوم څه ډیزاین ورکې هیډنګ ورکې لکه دا زما اولی عنوان دی هیډنګ مې ورته ورک هیډنګ ون مې ورته ورک دا مې بولډ هم که دلته دغه نه لاندې بیا راغلم ومې لیکه چې مثلا اول مې بغلان ولیکه پکې صحیح ده دې ته زه دا چون د دې مین دا مین اصلي عنوان دی دغه نه لاندې نور عنوان نه دي دې ته دویم عنوان ورکوم هیډنګ ورکوم هیډنګ یعنی عنوان اولی عنوان دی که نه فرعي عنوان دی دا زه ته دا فرعي عنوان دی دویم مې واخیست اوس که چیرې زه وغواړم چې په بغلان کې ولسوالیان هم ذکر کړم هغه به درېیم عنوان ورته ورکوم هیډنګ ورته ورکوم هیډنګ درې ځکه په ولایت کې نور فرعي ولسوالۍ دي موږ سره نو هیډنګونه دي دپاره استعمال ګوره هیډنګ ون هیډنګ ټو اصلي اگر ټول نم اول اوله موضوع هیډنګ ون کې نیسو موږ ورپسې دویم موضوع هیډنګ ټو کې نیسو ورپسې درېیم موضوع هیډنګ درې کې نیسو او دا نور چې ګورو دا ټول سټایلونه دي د لیکل ته د کومه سټایل ورکې دا مې سلیکټ کړه ورته چیرې دی ته دا سټایل ورکوم دا څوک بل دا سټایل ورته ورکوم دا ګوره بدلیږي کنه بدلیږي لیکل دا بلټ ان تیار جوړ شوی سټایل دی که ته وایې چې زه خپل ځان ته یو سټایل جوړوم استاد راځه کریټ سټایل باندې کلیک کړه د چا په نامه باندې سټایل جوړه ورته مای سټایل په نامه باندې وخې مای سټایل په نامه باندې سټایل جوړوم ښه نوم خو دې ته ورکړه خو د څه رقم سټایل غواړي موډیفای ته راځه موډیفای ته چې راغله ګوره هماغه کیسې دي ستا سټایل نوم دا دی غواړي لیکل د بورډ شي اندازه څومره اوسي زما د لیکلو اندازه دولسي ښه فون د کوم سټایل کې اوسي زه ته چېره دا کیلبري نه استعمالوم ټایم نیو رومنس دا استعمالوم پکې ښه ښه صحیح شوه لیکل دی د صفې په سنټر کې رایټ کې لفټ کې څومره چیرته ټول خبرې چې سیټ کړې دغه نه وروسته اوکې باندې کلیک کړه اوکې شي د کلیک وکړه دا سټایل تطبیق شو په دې باندې کنه یا مثلا ما نور لیکل وکړو راغلو نو ته نور لیکل وکړو صحیح ده دا لیکل ګوره ساده دي د مثال په تو دا مې سلیکټ مال کلیئر فارمیټنګ لیکل ساده دي کنه دی باندې ته غواړې هغه خپل سټایل اپلای کړي ستا سټایل بدل ته راغلی دلته راشه دا خو پخوانی دي کنه ما سټایل دلته راغلی کنه پرو دی کنه دی په دې کلیک ستا سټایل شته دی هلته نو دا دې دپاره استعمالیږي چې ته غواړې لیکل ته یو سټایل ورکړي عنوان ته لیکلو ته په همدې شکل نور دغه میسجونه چې ګورې دا چې راکوي دلته ګورې دا زیړ میسجونه چې دي دا انفارمیشن میسج دي دا دې دپاره راکوي چې دا کوم فون تلته استعمالوي یا استعمال کړی دا ستا کمپیوټر کې نشته دی ګورلې کې مسنګ پروفینګ ټولس دا فون موږ سره نشته دی نو که چیرې دا ډاونلوډ کړې انټرنیټ څخه ډاونلوډ کولی شي سټایل دې دپاره استعمالیږي راځو چیرته فاین ته راځو فاین ډېر مهم کمال دی راغلم دلته مې لیکل ډېر زیات وکړو دا سټایل مې لرې کړو نورمال سټایل مې واغستو تقریبا دولس صفحې لیکل مې وکړو تقریبا یولس تک دولس صفحې نه پوهېږم زه اوس په ټولو کې آخري صفحه کې یم چیرته یم آخري صفحه کې یم دې کې تا سره یو مشخص لغت ورک دی دې لیکلو کې زه خپل داسې لیکوم دغه اندازې لږ زره جوړ کړم دا جسټیفای کوم چې بیخي بد ښکاري دا وسو ګوري اوس ښه شو لږ زره کنه دلته راغلم ورته مرور دې د فایل کې وګوره یو کتاب دی ما نه یو لغت ورک شوی یو موضوع ده چې دا په کومه صفحه کې دا موضوع زما کتاب چې دی فهرست منابع نه لري چې دا عنوان په کوم ځای کې دا عنوان نو دوی پر اعظم فاینډ باندې کلیک کړه یو خدا ادي فاینډ یو دلته چیرې شي فاینډ موږ زه په دې فاینډ باندې کلیک وکړه ورور ته څه پکار دی ما ته یو لغت دی په نوم د بیفور یو عنوان دی هر شی چې دی دا مانه ورک شوی وګوره کوم ځای کې دی ما ته اول دلته جواب راکړي وای دویش جواب موږ ته پیدا کړی دا کوم شی چې تا سرچ کړی دویش دانه دی فایل کې موجود دی صحیح شوه د هیډنګونو پاساس قتل غواړي د پیج پاساس قتل غواړي کله ریزلت پاساس ګور یو دا دی ګور هغه هایلایټ کیږي ته اتوماتیکلی ویني دلته مړه تخې خدا کوم ځکه دا وخه وای دا په دې صفه کې دا په کوم ځکه دا په دې صفه کې او کته وای چې نه دا فاینډ ماته نه پکا شارټ کټ کی چې دا فاینډ کنټرول اف فاینډ پچی شروع شوه دی اف کنټرول اف فاینډ ګور راغی ډایرک یو کتاب دی پی ڈی ایف اوسې هر شی اوسې په دې شکل سرچ کی بل دین لاندې موږ سره ګور اډوانس فاینډ دی دا خو عادي فاینډ وو چې دا شی ماته پیدا کړې کې ډېرې قصې دي راشه دلته چراغ دلته ګوره فاینډ مشته ریپلیس مشته ګوټو مشته دی به جدا جدا مراوستي ګوره فاینډ ریپلیس او دی بل لاندې چی دی ګوټو یو ځای مراوستي جدا جدا مراوستي په دې مکلګو کو خلک ته چی شي پکار دی زور تم چورور ما ته یو لغت دی په نوم د بیفور دا پیدا ک خا
هایلایت کوم درته هایلایت آل وای دا ټول چیری هایلایت ستول کی په نخ کول ته صحیح شوه نو ګور دا وای فاین د خا خا صحیح ده اوس کچیر ته چې هایلایت کوی ما کلیر هایلایت ما ته وخه فاین نیکست یو دا دی یو دا دی یو دا دی ګور لاندې روان دی زور تم څه چلو کا کچیر ته یو ځای سلیکټ کړی کرنٹ سلیکشن اما غزی کی پیدا کی نور نه پیدا کیتا مثلا ما سر دغه پیراگراف دی زور تم دغه پیراگراف کې ګور فاین چیت بیفور چیت لیکل شوی ته ما ته وخه شته کنشته دی بل ته بچی انتخاب یوته کرنٹ سلیکشن چې کوم ځای ما سلیکټ کړی فاین کلک کر بالکل او کچیر ته ولې چې مین ډاکومنٹ په ټول ډاکومنٹ کې ته ولټا نو دلته بیا نور آپشن دی موږ سره مور آپشن اوس کدا درس ورنکم تاسو سره خسته کیږي کدا درس ورنکم نور کسان چې ویډیوګانې ګوري وای استاد دا درس تیر کړل او کدا درس ورکم تاسو ټول باندې خوب راغلی دی څو نفر بس خوب کې راغلی دی نو دلته مې چې دا بیفور سرچ کې ګوري که چیرې زه اوس ورته وایم چې دا پیدا کوی شته دی ګوره پیدا کوي که نه پیدا کوي راته خو که چیرې زه میچ کیس باندې کلک کړم بیا راته څه وایي ګوره ورډ فینش سرچنګ د ډاکومنټ منګه دا ټول ډاکومنټ سرچ کو خو دا فایل پکې پیدا دا چی چې تا لیکل دا پکې پیدا نه شو ګوره هغه شته دی خو نه پیدا کوي راته ولې نه پیدا کوي ځکه دا آپشن ما انتخاب کړی میچ کیس میچ کیس دا معنی چې دا کوم لغت چې ما دلته درته لیکلی دا به ته مچ کوې او سره مقایسه کوې به که په همدې شکل باندې تنه حروف پسې به نه ګرځې که په همدې شکل لیکلو باندې مچ ما لیکلی دی که پیدا شو راته پیدا یې کوو که نه شو اوس د دې دواړو کیس فرق کوي که نه کوي څه فرق کوي نه بی بی ګوره کیس مونږ ویل کیس سینسیټیو دلته دا مانه ورکړي چې دا کیس سینسیټیو دی ته به کیس ته ګورې غټ حرف چې غټ حرف والا پیدا که کوو پیدا یې که کوی چې نو مې پیدا کړه اوس که چیرې زه دغه بی وړه کړم ورته ګوره اوس مې بی وړه کړه اوس ورته وایم وشته دی ګوره پیدا کوي که نه پیدا کوي ځکه دا کیس او دا کیس یو شی دی که نه نو پوه شو په خبر باندې او ای که اوسي که نه اوسي فرق نه کوي خو لیکلی یو رقم اوسي دا اوس ګوره پیدا کوي راته وینې پیدا کوي راته نو په دې شکل باندې مونږ کولی شو څه چل وکړو سرچنګ وکړو او که چیرې تا دا ورته انتخاب کړی فن هول ورډ اونلی دلته زه راغلم ومې لیکه چې ویلکم ټو کمپیوټر کلاس آرټ ایچ آی کے دا ای پاتې دلته دا مې ولیکو دا مې چې ولیکو دا مې سلیکټ کو او لاندې مې پیسټ کوی پیسټ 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 نور ځای کې مې پیسټ کو دا لیکو کنټرول سی کاپی او بیا پیسټ مې کو اوس زه راغلم زه ورته وایم چېرته دی کې ما نه یو لغت ورک شوی دی راغلم چیرته فاین ته اډوانس فاین مې ته کلک کو دا ډېر مهم دی دې ته به صحیح توجه کوي که چیرې زه ورته ولیکم چې کمپیوټر آر مې پرېښودو او دې شیانو نه کلک لرې کوم اوس یې پیدا کوي راته که نه پیدا کوي که نه خو چې کیس باندې مې کلک بیا نه پیدا کوي ولې نه پیدا کوي ځکه چې دلته سی غټه ده هلته وړو حرف بند ده کیسې فرق کوي بغیر د نه که چیرې ګورو دلته یو حرف کم دی که نه بیا هم پیدا کوي که نه پیدا کوي خو که چیرې په دې کلک وکړم فاین هول ورډ اونلی دا په دې معنی مکمل لغت پیدا کړه که په دغه شکل مکمل لغت دلته و ماته پیدا کړه که نه جواب را کړته اوس دا خو مکمل لغت نه دی او داسې مکمل لغت مونږ نه لرو دلته لرو نه لرو اوس ګوره ماته وایي جواب را کوي وی هاو فینشډ سرچنګ د ډاکومنټ یا ورډ هاز فینشډ د سرچنګ ډاکومنټ مونږ سرچنګ وکړو خو چې هم پیدا نه کړو او که چیرې ته وایي چې دا شرط ایسته که بیا وشته او دا شرط چې لرې کې شته دی بالکل په همدې شکل یوز ویل کارډ څه دپاره استعمالیږي زه ورته وایم چې ما ته هغه لغت پیدا کړه چې شروع یې په څه شوي په سي باندې شوي دلته وګوره یوز ویل کارډ ورته انتخاب کې اوس وایي دا ګورې وبخې سي مې ورته واخیسته او هغه نه وروسته مې دا مې ورته ولیکې دا په څه شروع شوي دي په سي شروع شوي دی ګوره سي او د هغه نه وروسته سټار ستار سمانا چې هغه لغت پسی شروع شوی اوس وګوره پیدا کوي که نه پیدا کوي ویل کارډ دی دپاره استعمالو او که دې نه کلک لرې کوم اوس وګوره نه پیدا کوي ویل کارډ دی دپاره استعمالیږي ساؤنډ لایکس دپاره استعمالیږي ګورئ انګلش باندې خو به انشاءالله اوس نه څه پوهیږي دلته زه لیکم ګوره دا خط اندازه لږ زیاتومه ومې لیکم ګډ مې ولیکم صحیح شوه بیا مې ګډ ولیکم یا مې ولیکه چې هاف صحیح شوه هاف او بیا مې ته ولیکه هاف صحیح شوه دا مې ته ولیکه زه اوس دلته راځم راغلم هلته مل اډوانس فاین ته راغلم ورته ما ته څه پیدا کړه هاف پیدا کړه چې
چې پیدا کا هف پیدا کا اوس خو کچیر زفان کلکم یو هف هغه پیدا کی رته بس نور نه پیدا کی زور تم دسی چالو کا چې دغه هف ته وګوره دسی نور لغتونه دلته شته چې ساوند لایک اواز د سر یو شی تلفظ یو شی تلفظ کې لکه مقایسه کی و یو دادی بل دادی او بل دادی تلفظ لک زرا یو شی ساوند لایک یو شی یو شی دی بگی او بل فائن آل ورڈ فارم دام انگلیسی سرکار کی او زلی کما د تھلو اول حرف فارم چی دی گو دویم وینٹ او دریم فارم گان دی دیکھا نا گو وینٹ گان زور تیم چی راش دل تراغ لما تیم دلتا یا لغت تلی کم تندا دا گو تلک تول کی گی تک تول کی گی دا دی ٹول فارمو نما تا پیدا کا انگلیش لحاظا فائن آل ورڈ فارمز و خپل دا دی سیکنڈ فارم دا دی او تھرڈ فارم دا دی دا درته پیدا کوي او دا نور چیز دا هم فارسی او شان دوپاره استعمالیږي مخکې م درته ویلي که نه اوس وګوره میچ حلف حمزه او میچ نور نور که چیرې ستاسو په کمپیوټر کې فارسی پښتو نه انسټال دا شیان کار نه کوي دا ګورې دا نه یې هلته پکې اصلي سټنډرډ دقه دی خبر پوه شي فارمټ څه دپاره استعمالوي فارمټ ډېر پر استعمالې دغه به مو چې بس بیا هغه نه بعد ځای له خیر سره چې تاسو ډېر خسته سي نه بس لیکل مې وکړو دلته ډېر دونه لیکل مې وکړو او په دې لیکلو کې مې ګوره دلته ما سره یو لغت شته دی بیفور څه شو دلته چې ما سره ویډیو دلته هم شته که نه دا ویډیو مې واخیستله بولډ مې کړله سایز مې 12 کور ته او بله ویډیو هم دلته ما سره شته دی وګوره کوم بل څه کې ویډیو ما لیکلې ده کنده لیکلې او دلته هم ده کنه دا مې عادي همداسې پرېښودو او دې ځکې مې ویډیو شته را سره شته که نه شته دغه لیکل مې ختم کړو هماغه بیا زه کاپي کوم دلته پیسټ کوم کاپي پیسټ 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 مې کوم څو ځینې کې زه چې کله اوس ورته راشم ورته ماته فاین کا چی چې فاین کا ویډیو فاین کا اوس ټول راته پیدا کوي پیدا کوي که نه ټول ویډیوګانې خیر راته که نه زه ورته یم چې نه ورور دا ماته نه ده په کار فارمټ ته راشه چی شی دې په کار دی چې دا دې نه دې په کار فون ته راشه ورته هغه ویډیو چې لیکلې چی شی اوسي ما بولډ کړي اوسي دلته وګوره ای دلته راغلم ورته یم چې لیکلې ما څه رقم کړي بولډ کړي مې ګوره اوس دا بولډ شو دا چې دې فارسي دپاره دا انګلیسي دپاره دی لیکلې بولډ اوسي او اندازه یې څومره اوسي 12 اوسي اوکې کلک اوس څه کوي راته فاین کلک و یو دا دی یو دا دی یو دا دی انور ماته نه ښیي خی نه خی نو دا چې دی دا فاین کې فارمټ دی لپاره استعمال او چار رقم فارمټ تا ور کړی سپیشل کریکٹر دی لپاره استعمال کی زور تم چې تاسو چلو کا ما ته پرګراف مارک استعمال کا چې کوم ځکه ما نو پرګراف شروع کړی یو یو سر نه شروع کی خاص صبر کې یو دا دی یو منټ صبر کا دا بزل لري کما دا مل لري کا او ته ما ته پرګراف مارک پیدا کا اوس ور و یو دلته دی لک سر کا سر نه اخر انتخابوم دا می سلیکټ کو ډیلیټ می کو صحیح شو نه ویل کلم کو ورته دې ځکه ماته پرګراف مارک پیدا کړه پرګراف مارک دی کنه دی ورته چې کوم ځکه زما پرګراف هغه شوی دی دا می پاک راغون دلته سپیشل راغون ته ماته څه چلو کا پرګراف مارک پیدا کړه یو دوا درې خدای پیدا نه کړ خیر بل ورته انتخابوم زه ته چې کوم ځکه ما ټاپ استعمال کړی چې استعمال کړی ټاپ زل تراغون ګور دې ځکه اومې لیکه نیم می ولیکو ٹھاپ می کلک صحیح شوا بیا می فادر نیم ولیکو او انٹر می کو اس دل تزراغ نمبر اور تم دیز کی ماتا شی پیدا کا تما تا پیدا کا دامه پاک اور تم دیدی پزیا بن ماتا شی پیدا کا ٹھاپ پر پیدا کی کم کی ماتا استعمال کرے دا بیا ور سلیکٹ کم کلا کلا سی بی سوری کی فائنڈ یس نو پیگ مولے نے کار نو ور کی پر صورت نو فارمیٹنگ ش انتخاب کی پیدا کی دیتا خو دا ول نو کی کار یو بل شی ورته وایم مړه خیر دی اني کریکٹر ار یو حرف راته پیدا کا کور اوس ار یو حرف پیدا کی راته تا لانا دی کل کل رس کی ها ها زور تم چی اني لیٹر ہر یو لیٹر راته پیدا کا اني کریکٹر ار یو نمبر راته پیدا گور اني ڈیجٹ دل تشتا ما سر ڈیجٹ نشتا کانو ڈیجٹ نمبر تو ول کی صفر نتر نہ ہو پوری اگر ته پیدا کا خلاصہ دی کی ډیر شیان دی تو چی فوٹ نوٹ پیدا کرتا کالم بریک پیدا کرتا پیراگراف کریکٹر چچی شیتا تو پکاری پیدا کی جاتا نو دا خو فائنڈو صحیح شوا دا فائنڈ پدی طریقہ بنتا سو فائنڈ استعمال اول شی بل تا دون لیکل ما کڑی دی یار زاغ بخوانی جملہ خپل ما چی لیکلی وا ویلکم ٹو کمپیوٹر کلاس دا مولی کو عدل تم غلط کو اس میں سلور دفی ولیک
غلط شو درانه صحیح ده کمپیوټر ماته وچ دا استا غلط کړی دی شهید کړی غلط کړی دی اوس ته غواړې چې دا اصلاح کې لس صفې دي لس صفو کې چې دا هر یو لغت دا لري کې ودرېږه ورو دا خو ما غلط کړی دلته کلاس ولیکمه بیا دې ترڅ دا خو ډېر وخت نیسي څه چل به کې راځي بدل ته مونږ سره یو کمانډ دی اډوانس کې مشته دی ګوره ریپلیس او دلته هم شته ریپلیس شارټکټ کې چې ده کنټرول ایچ کنټرول ایچ شارټکټ کې ده د ریپلیس ښه غواړي یو لغت بل لغت ته تبدیل کړو فاین ورډ څه شی ته پیدا کړم زه ورته ما سره یو لغت دی ما دلته لیکلی دی اشتباه شوی درنه کلاس مې څلور اسم ورته ورکړي دا غلط دی پنځه اسم ورکړي دي دا به بدل کړي ریپلیس ویت د څه سره یې بدل کړم درته دا ورور رس چالو کړه چې داسې کلاس سره بدل کړه هغه بیخي معنی غلط شوی دی ښه صحیح یو یو حرف ریپلیس کې ریپلیس کلک کا بدلیږي کنه بدلیږي کټول غواړي یو ثانیه کې بدل کړي ریپلیس آل ټول بدل شو اوس وګوره کم داسې لغت شته نو ریپلیس مونږ دې د پاره استعمال دا که فارسی وسی که پښتو وسی هر څه وسی صحیح شوه پاتې شوه دا نور فارمیټنګ دا ګور هلته هم کار کوله دلته هم کار کوي یو شی دی لکه څنګه چې موږ هلته استعمال کړو پاتې شوه ګو ټو سیټ اپ دا چې دی دې د پاره مونږ استعمالو که چېرته تاسو ډېر لیکلي او ته غواړې چې اولې صفحې ته لاړ شي زه اوس ګوره اخري اخري صفحه کې راز دلته ګوټو باندې کلک ګور دلته جدام را وسته دلته یو ځایم دی چیرته ځې ګوټو کې زورتم پیج ته مابوزه کم پیج ته ځې انټر پیج نمبر اول صفحې ته دا اوله صفحه دا ګور بره صفحه شته نور نشته زورتم لاین ته لاړ شه کم لاین ته لاړ شي سل لاین شته که نشته سلم لاین وي بالکل دا لاین چې دی سلم دی چې کوم ځای کې ماوس کلک ولاړ دی زورتم چې کومنټ ته لاړ شه بک مارک ته لاړ شه کوم ځای چې ستا خوښي هغه به ولیکي او نمبر بلته ولیکي هماغه ځای ته ته وړي شارټکټ کې د ګوټو چې ده کنټرول جی ګوټو پسې شروع شوی دی په جی باندې کنټرول جی دا ګوټو دی کنټرول ایف فاین دی او کنټرول ایچ دی ریپلیس دی پکې دا ډېر مهم دی ګوره شرکین سلیکټ آل غواړ ټول لیکل سلیکټ کی سلیکټ شو خو کچیر ته غواړ ته نه آبجیکټ سلیکټ کی آبجیکټ څه ته ویل کیږي دا مو ګورې لږ ترس نور وای بس خبره خلاص بیا ځای لاړ شي دلته مې لیکلم کړي راغلم انزر ټیسو آبجیکټ مې شیپونه مې رسم کړو مثلا دا شیپ مې واغست صحیح شو دا شیپ مې واغستو د دې مې بله کاپي وستله کاپي څنګه مې وستله کنټرول مې ونیو شفټ یو کاپي مې دلته راوستله بله کاپي مې دلته راوستله اوس چې کله زه ورته سلیکټ آل وایم دا خو صحیح ده ټول سلیکټ کوي ما ته صرف هغه په کار دی آبجیکټ په کار دی بیا دې کې بس سلیکټ آبجیکټ باندې کلک کړي اوس ګوره چې کله ته سلیکشن کوي لیکل ما پکې اغستی کنه خو صرف چې سلیکټ کیږي آبجیکټ سلیکټ شو دا اوس وګوره شیپونه سلیکټ شو لیکل نه دي سلیکټ شوی دې د پاره دا موږ استعمال ولی سلیکټ کوو دې د پاره سلیکټ کوو کچیر ته غواړي دا ټول یو اندازه باندې وړکای کی یا غټ کی یا ټول یو ګروپ کې ګور اوس مې چې دا انتخاب کړی ګور په یو اندازه باندې کول شم دا ټول غټ وړکم یا ټول یو ګروپ کوم رائټ کلک کوم ګروپ ترازم ورته ګروپ اوس دا یو تصویر شو یو دنه چکه ته پورته وړي نورم سره دي ک یو مثلا وړکای کی سایز د نورم ک یو غټه بلم غټي دې د پاره موږ دا استعمال سلیکټ آبجیکټ او پسیبل شې دي سلیکټ آل ټیکس وذ سیمیلر فارمیټنګ ګوره دلته زه راغلم دا لیکل دین دی اج کوم ځکه چې ما کلک کړی دی زورته هم چې دې ته وګوره داسې نور لیکل چیر چیرته هغه ټول انتخاب کا وایي دا ټول یو رقم دی خو که چیرې زه داسې چل وکم دا لیکل مې کاپي کړو دلته راغلم دا مې واغستو بولډ مې کړو ایټالیک مې کړو اندازه مې ورته غټه کړه اوس کلک کوم بره دلته ورته دې لیکل ته ګوره داسې لیکل چیر چیرته هغه انتخاب کا دا نور یې مسله انتخاب کړم نو دا باید انتخاب نه کیو سره پر سره دا مې بولډ کړو دلته راغلم دیزی کې مې ته یو بل رقم سټایل ورکې دا سټایل مرته واغست اوس مې په دې کلک ورته دا لیکل ته وګورم چې څومره لیکل دسی سلیکټ کا نور سلیکټ کړو سره نه صرف دا سلیکټ کړو سره صحیح ده چې فارمټ یو شي او سلیکشن پین د فارمټ استعمالي موږ استعمالو چې څو دن تصویران ته راوړي مثلا یو مې دا تصویر واغستو د مثال په توګه یو بل کاپي د دینه وېستله اوس ته غواړې وګورې چې څومره ابجیکټ مون سره دي سلیکشن پین باندې کلک ما ته دا غدوا ابجیکټ دي دا لری کا دا هم لری کا که شو کې او هایټ کې دي چې نکول هایټ آل شو آل صرف دې لپاره دا مونږ استعمالو دا مون سره د هوم ټاب اخري کمان چې مونږ په کار وکړو نو سبا ته بل خیر سره که د خدای رضا په مونوګراف ډیزاین باندې کار وکړو هغه نو رسوبې دا پراپرټیز ته زو پراپرټیز باندې کار وکړو سوال لري کولی سوال وکړو